الحمدلله افغانستان او سعودي عرب کې وشتمه روزه ده او په لنډي کوتل کې شپږشتمه روزه ده ښایسته موسم دی الله دا وکړه چې خیر او رحمت باران وشي ښېګڼې روانې یتیمانو سره اختر خوشحالۍ دي یو ځلی بیا په لاس کې ما څلور نوي زر روپۍ دي د تیرو پروګرامونو په شان راځئ په لنډي کوتل کې یتیمانو کې تقسیمو کور ته یې وروړو او دلته چې راغلي هغوی له یم ورکوو چې اختر په خوشحالو کې شامل شي موږ سره اوسئ بار خو ډېر سخت موسم دی هغه ماشومه راولئ نه هغه امین خان لور ده بس لارې نه راوله دغه امین خان لورانې دي امین خان مړ شو دا موس یتیمانې شوې واته او موږ راورسېدو موسم داسې ډېر جانانه خو و خو ګردونه پکې حالات ډېر ګډ وډ و نو نم شوه کولی چې لاندې دا ریکارډینګ وکړو خو امین خان لورانې السلام علیکم په خیر راله ستړي مشای ستړي مشای څنګه یاي دا واخله څو زره روپۍ لس زره دا واخله لس زره اختر لا بدشا واخلې جامې اخته بشا واخلې جامې بنګري ول ځای لاړ شه دا ورسوي کور ته ځای ځای دا ساس اختر خرچه ده امین خان مړ شو دا یتیمانې بچی ته ډېرې پاتې یو یو زویه معذور یې تاسو ټول ته پته موږ سره په پینل باندې دی کله یم نه یېرو راځئ نورو غریبانو یتیمانو لم خپل حق ورکوو په خوګاخېلو کې ملاګورو علاقې نه راووتو امین خان یتیمانو لم حق ورکړ محمد ولی دلته کې موږ سره په پینل باندې و کډنیز فیلو الحمدلله روپۍ مو له ورکړې اپریشن مې مو له کړې وې خو الله ته منظوره نه وه او غریب مړ شو او یتیمانې پاتې شو ولله راغلو دا زویه راغی راشه راشه دا محمد ولی زوی له لس زره روپۍ یتیمانو والا سلام په خیر علي څنګه فروټ والا سره کار پریښه دا لس زره روپۍ ستا اختر خرچې له کار دا پریښه فروټ والا سره بس کولم لکې څو روپۍ بیا دوه سوه روپۍ کله یو نیم سر دوه سوه مړه ښه دی وکړه دوه سوه یو نیم سوه نه اوسو یم نه هم کېم لسم ته بشم یاله صاحب بل معذوره بس وسم ډېر هم سر ګرځېده یم چې بس کار کې لار ته دعاګانې والې اتمونه پسې وکړه درې پسې وکړه الله یو بخي او ځه بچی دا ستا اختر خرچه شوه ځان له شهینه په وخت لې دعاګانې وکړه ټولو ته خوایا ټول خوشحاله چا رالېږلي خوایا تېر اختر په خیر سم تېر کړي ځه اختر نه بعد به بیا ګړه ګوځه ځه دوستانو محمد ولی یتیمانو اختر هغه مله ورکړه بار موسم خراب دی موږ سره اوسئ نور امانتونه مو رسوو جزاک الله پاسره په دې ټوله روزه کې انسانيت مرسته وکړي او الحمدلله مونږه کار چې دا سپا سوترا د حساب کتاب سره دی او ستاسو روپۍ روپۍ مونږه حقدارو ته ورسوله او زه بیا هم دا وایم چې څوک حساب کتاب نکا بالکل خنکا او هغه لا باندې ټرست مکا وای حساب کتاب وشي او یتیم ته خپل حق حساب کتاب سره ورسي نو ډیره مزه کا ډیره زیاته مزه کا پرنسا کیمرا مخ کې ونسا دا مونږ را ورسي دو تبلیغی مرکز ته الحمدلله موسم هم ډیر خدای دبا شیشم لگا پاکا کړم او دلته اوس ما ته څوک ناستی یتیمان مرا غوختی دي غریبان مرا غوختی دي چاره ته میسجونه کړي اختر په خوشحالو کې شامل کړو ډېر په ظاهره کو هم او هغه چې دي ناستې راته نو زه ګورم چې دا چې دی دغه چې دي راله رالی دا ګوره دا بچی راغله بچی راغله بچی راغله هاي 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 راشه السلام علیکم راشه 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 نو دغه دی را ورسې دور ته ماشاءالله راشه ځان پویا وای راشه ته څوکې ریکا شو 5000 نوټ اختر لا تشتا دا وخت لزا جو دا جامع دا وخت نه نه ونه سه دا 5000 وخت لزا اختر لا شي نه وخت لزا ځه ته تشای دا چاره وستنه دا لمار کړی I don't know.
دا تا خور ده چه باخله را شخت اختر لجامی سپلای بزن زی زی دوه که ویلا سوچت که وای آجر یوار که تا تا میلاو شوی تا چه داشت دری واره یای کم زین داخلی یای ما بلاری تین مرده سر راگی آشکی زی وقت دعا اکرای وای آجر وار کلی وای قبول اکلی آمین آمین دا گونگه یا زادتن دا وقت نمونه دوستان و الحمدلله نن خو ویشتم رو جالا خو دیخ پراوانی لومبای توکش پا گیشتم نزکریا مسجد نشروع کرد و خو گخیل نراتاو شو او را ورسی دوست شیخ ملخیل الله الحمدلله مونگ دا خیگری که و روزا که مراشن والا اکلی و نور از بابا والا مکلی و وس دا یتیمان و آقا مازور و چجوند که کار نشی که ولی بچه ولی دا اختر پراوانی وی سالور نویزر ما تا تاویلی جما سر روپه وی طول ناول حساب کتاب رکوما سالور نویزر که شل زر روپه د خوګه خیل یو تاجر امانت دی او گاگری بټی کې ما وصول کړای وای او لز روپی غنی خیل یو تاجر امانت دی آیات علی دکان نه ما وصول کړای وای او غشل ز روپی الله کا بند دی چې مال یا د بینک اکاونټ لاره لګلی او 20000 روپی عرفان امانت دی هغه امریکای نه چلا لګلی او 20000 روپی دوبی نه یو دروال را لګلی وی او مونږه یو غنی خیل او تاجر په لاس باندې هغه په حیات آباد کې موصول کړي او 2000 روپۍ مال خپل کړي کې یې خزه را کړي او 2000 روپۍ اختیار او صرف کړي راته ملاو شوی څلور نوي زر روپۍ وي تاسو وکړه چې د ابین خان چې کوم یتیمان لورانی یې غله لاړو لزرم تر ور کړي بیا محمد ولی یتیمان دی رانه مر شو غریب اغلم تر لزر ور کړي او دارنګ بیا رالو تبلیغی مرکز لا چې د کندو خیل او فاطمی خیل او اشرف خیل او یتیمانو پکې غریبو کې 15-20000 روپۍ هغه لا تر ور کړی خو دینه علاوه باقی چې کوم امانتو هغه تفصیل هم ورکوم ځکه چې ځینې خبرې مونږ آف کې بروي 5000 روپۍ ما په عرب سٹور کې یو کندو خیل غریب لور کې اختر خرچې لا او 15000 روپۍ ما ویلکم بک کې ولی خیل یو غریب خزه لا اختر خرچې لا ور کړی او نادر خان کلی سره یو غریب خزه ما کلی راغلی و 15000 مته هغه لا ور کړی او دینه علاوه ویلکم بک کې پالش والا پرسلب کې باجوړای مسافر او ورسره سرویس سره ماشوم او ګونګی کلی یو یتیم د رشید زوی الله د ټول وبخي هغه زوی لمن 15000 ورکړي نو په دې چورانه مې هزار کې 20000 روپۍ ما شیخ ملخیل علاقې په لوراوړي 15000 روپۍ ورته ښکاري یا رحمان په کټ باندې پروت دی هغه لم ورکړي د اختر خرچې له او 10000 روپۍ به زه تر اوس ورکړم حکیم الله او 15000 به رپی الله ورکړي دا اوس مره 15000 روپۍ لزرستا 15000 روپۍ ولا بچو هڅه غوښته بچو ولا چې نن درې مسلورم ورځ ژړل دی کنه او هیڅ نه چپړې يم ولا کې وي نو دا چا چپړې دی را دیر شاد لازم دي پرور د چپړې مې وی چې کېړای او کېړای کېړای کنه ما بس ان شاء الله راحت ورو روان دی کېری او ان شاء الله کړه چې هاي هاي غریبې او سارا لا چارې او مازورې د انجام دي بس اوس خورته میلاو شو هر څومره الله د مخه په کوله چې تا په تمه باندې او الله مسره یو تمه سره یو خدای پاک ته ډېر ژوند لار کا او دی خلکو له دم الله ډېر خوشاله ورکه ځکه چې موږ ډېر خوشاله کو په روزي اختر باندې او الله پاک د مخه پاک او ډېر خلک داسې چې تا ته نه معلومات چې کوم قسم دواګان یا ته چالو دي کنه الله دا هغه څه قبول او منزور کا ډېر زنانه داسې جزمات تر ورېدلې دي کنه په هغه راشنو کې تا داسې خلکو له راشن ورکړي چې هغه ماخام لګړه رزق نو او ولا چې وسه پورې چې بیګا پورې ستاته دعا کړې ده زما په نیت باندې او ټول په نیت باندې تاسو ډېرې دعا غنې چالي خدای دې خوشاله او بساته ځکه چې موږ ډېر کار باندې برابر ده الله پاک یې مسیحي چې موږ غریب او تعالی را لګلای او ستا غوندې خلک خدای نورم پیدا کړي نور غریب او خسر مې امداد او دا کا ولا د مخه پکونه خدای دې خوشاله او بساته الله دې عزت وکړي امين جزاک الله 27 رمضان ګرمیم ده لوړګي کې بجلیم خراب ان شاء الله ټیک پشي اختر شپې لا غریبانو دا خېګړه کو حکیم الله لارشه او خسته اختر له بچ دا وخله نوې چپړې وخله جامې ول وخله وخې روپې به مرته پاتې شي وخه مرا وړو ریته مول په وخله دوستانو دا دنیا دا چې خیر ورسو
او زنی خلک تزدام یم چې آف کیمرا زنی خبر آن کیمرا وی او زنی خبر او خیګړی آف کیمرا وی الحمدلله دا څومره خیګړی او پیسې چې تاسو ته آن کیمرا ښکاری ام دوه عمره خیګړی او پیسې مونږه آف کیمرا مکو او چې تاسو ما سره کې نه چې لیپټاپ ته نوبی نه علاوه ټول لاجر ورکا علاوه هر څه مونږ قبول کا او الله دا پسیمه کې هم درنګې نیکانو خ تاجران خ سرمایه دار خ نوکران خ وطندار پیدا کا خ مسافر همداسې چې غریب او یتیم او داسې معذور سره ودرګي چې کار جوګنی او مدد سره کا وخت خوشاله راسي چې هر تر شرطه خوشاله اوسي ان شاء الله نور خبرونه یو دوه به بس بیا به مونږه بریکی چوټي وي خ وخت ته غواړم الله پاک سدرۃ المنتہا تو کو جا من کو جا